بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ہر کلے ستڑی مشی په خیر راغلی روغ صحت پروگرام کې او روغ صحت پروگرام چې د صرف او صرف تاسو د پاره ای وی ٹی خیبر راوړې ده ځکه چې زموږ ډیر زیات هغه ماشومان دي کلوی دي کمشران دي هغوی ټول هم دغه ورکوټ به احتیاطیانه کوي او چې څنګه نن موږ کو ګورو نن ماشومان به زیاتره هم دغه په باران کې بلاړ وی او لمدیږي به خو بیا به هم کیر نه کوي هغه ته باران خون ورکوي خو زه وایم چې لږ شانتي خپل هم کیر ضروری ده او دغه پروگرام پتروبانی تاسو چې وړي وړي بيماریاني چې مغز تاسو بل ډاکټر ته نشي تللی نو دلته کې هوميوپاتیک ډاکټر موږ سره دی ډاکټر زلقرنین خان هغه سره تاسو نیخ په نیغه ټلیفون باندې هم خبرې کولای شي او دا هغه چې کوم کلینیک دی هغه اډرس به درته خایم پالته کې به هم ورته ورشي او خپل چیک اپ وکړي نو ډاکټر صاحب طرف تر اعظم دعا سلام کو هغه سره موسم حواله سره به هم خبرې کو السلام علیکم ډاکټر صاحب په خیر راغلی وعلیکم السلام ورحمت الله سنگی ڈاکٹر صاحب الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک الحمدللہ سر ٹھیک ٹھاک ہے بالکل الحمدللہ زمونگا کتن کی بم ٹول روغ جوڑ خوشحال او ٹھیک ٹھاک بھائی موسم ډیر زیات خوله شو باران شروع ده بالکل او ګرمه وی چې زه مخکې کېږم خو باران ولا بیا چې کم دینو برکی ولا ولګو او بیا چې کم دینو یخنی چې دینه غل دغه دوباره شو ولا کنه ځکه چې دا موسم لکه داسي دی چې دا باران شروع شي نو موسم سره دوباره یخ شي کنه بالکل مام چې دینو ساره ما بالکل داسې ما بس اوس موسم چینج ده کنه نو بس واسکټ مې واچو سمپل کپڑے مې پلی مې واچو ریکارډ مې وانه چې دل دا پی خبر کی میں بیا مریضان میں چکتل کرنے موسم دا سی چینج شو ایک دم او باران ماران شروع شنو ما ویسا کہ یخنی خو بیا راوستا کرنے لانتا میں غیتر رو ملگو نو ویو چی یخنی چی دن دا لگا خی پا نسبت دا گرمے کرنے گرمے نا بالکل لگ دیر دی جوڑونو موڑونو والے تپا کی تکلیف یہ دا دردونو والے چی کم بھی خو بیا ہم چی دن جمع چی دن دا دیر زیاد خواد بندہ پا کہ خپل زان فٹ ساتے لیشی کپڑی واچی کوٹ واچی بنین واچی نغی سر دا بندہ پرسنالیٹی ملگا کھولی شی ور سر برابر شی فیشن هم یی او خپل ځان چې کوم دی نو هم ګرم ساتلی شي نو جمع چې دی نو په نسبت د ګرمۍ زما ډېر خوښي سر زه وایم چې مطلب تاسو دپاره چې څومره میل دي هغوی دپاره ښه دی خو فیمیل دپاره بیا ښه نه وي هغوی خپل ډیزاینونه نشي شو کوي کپړې مو دا خو دونه د هغې چې کوم ګارمنټس دي هغه خو دونه ګران ګران دي یقینو ساتئ چې د اخیستلو ډېر زیات ایکسپینسیو دي که نه بالکل سر کال دی کال طرف ته ځو هغې نه پس ته به خبرې کوو هلو السلام علیکم جی سوکر دکم الحمد سوکر دکم زینا فاطمه خبر کو مسواک سیدنا جی فاطمه خور سب ته پوس کول غواړی مم ډاکټر صاحب سره سوال جواب کی سره چې تاسو په دې ته پوس نه جواب کوم جی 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 زما لور د ماشوم ده نو هغه الرجی ده جی جی الرجی ده نه هغه لکه پوس باندې د سپنج په راشي باندې سهار را پاسې نو پرنجي په راشي راشي نو هغه چې زه ګولې کمی وکړې نو ګورم سر بیا لپټې ښه شي په ورځ ګولې سر نه کړې شپې چې ګولې وکړې بیا سهار پنجې نه وي ښه شپې چې ګولې یو نه وکړې نو بیا سهار پنجې سټار شي ښه جی ښه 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 د دې عمر څونه دی او د څونه وخت نه وته دا مسله ده دا خو درې څلور کاله وشو دا مسله جوړ لګېدلې ده ښه جی ښه ښه او دا چې دی دا تکلیف دی ته صرف په یخنیانو کې وي که نه په هر موسم کې دی ته دا مسله ده په هر موسم کې کله چې ګرمي کله چې یخنی لکه دا د سیدایي په دی باندې دا خو الرجیک رینایټس ته ورته دی له خو علاج پکار دی ځکه چې داسې سکول کې به راته چې په دې پوز باندې وینه دی راته دا سکول کې په مخ باندې پوز وینه راتله خاجي خا خا نو دی له تاسو الرجی خو جی سچې کا په لنه د کړي دی انټي ډاکټر نه چې د غیلې پوز او غوونه دا تروټ دی ولا چې کړي یو لا دې ډاکټر لمن څو بیرې دی نه لپاره هم بوستي او دی له دې لپاره هم بوستي ځکه لکه ګوګلو ته لیکلې دی اټ دا ګوګلو ته لیکلې دی خا خا نو هغه ولې چې وګړي زما خامنه مې بیا دوه ورځې درې ورځې خې په دریمه باندې خامخا د شپې ګولې اچي د الرجي ګولې چې دی له ډېرې زیاتې مورکا وې ځکه چې هغه نزله بلوک کوي ساينوسایټس کاس کیو د دماغ او د سر رسولو وجه جوړیږي نو د الرجي دوا یې نه وته ډېرې نه دی په کار زو چک درکه کې نه زیارت پر ورځ باندې یا تاسو سره خوا کې خ ډاکټر وي یا کالته کې تاسو راولې دلته چک درې ته نو د چې کوم مطابق به علاج کول زمونږ د الرجي ټول مریضان چې دی هغه خو ډیر خطر کې سره ټیک کیږي او پرمننت ټیک کیږي خجی خجی او د پلار هم الرجي ده کنه پلار خو د سې لري د ډاکټر سره چې لاته دغه خو د پرنجي به ډیر ډیر مسلسل ول خجی پرنجي خو دغه هم نه پر مسلسل زما یو ځای دی دریو کسانو کې مونږ په خاندان کې دغه شپه ته یو کنه درې ځله کان په دې نه کوي خجی خا خا نو به مشره له کوم پرنجي او به کس لور مو سره هم دی دا زه پلان باندې کې کسان پکې لته روز دې دریو کسان پرنجي دي خجی خا خا
او د پلار غیله دی اوس دومره سیوا شي د خلیدا شوند نه زکات شوند دی دا آبا دای ولدی چې وبو ځین را وایي چې وبو تی را وایي وبو شروع کی کله چې کلر ولا گئی وبو شروع کی وبو چې رنه رنه وبو کای کین او هغه بیا شونه تک کتور شي کنه ٹھیک ٹھیک شون نو سم تور شي دا بالکل لا سم خراب ده او چې خارق تی چې خارق حقیقی نه دا ټیکیږي خود انټی الرجیک چې کومه د وایان دی استعمالی نو هغه سره صرف وقتی ته ور آرام راتللی شي مکمل دانی شي ټیک کېدلی دله خو چې برابر علاج کو هومیوپاتي کې زموږ د الرجي کم مریضانو چې دي بغیر د وایانو ټیک ټاک دی وسو ها جی او دا الرجي د ډیر وخت نه چې دا ما په خیال کې دو نه نه مه کار د الرجي روانه ده زموږ ټریټمنټ ته چې دنو دی کې د الرجي د پاره وخت سم مسئله نه کی چې سو نه کرونیک مسئله ده ځکه چې الرجي د وجود یو غلط ریسپانس دی چې هغه زموږ د وایانو سره ټیکيږي باندې د الرجي د مرز نه بيغه مکی دي شي خجی خجی صحیح دې بالکل ټینشن تاسو نه دی پکار ښا جی از ما څه دا موږ ډاکټر سجدا کې زما د لسن باندې رګونه باندې ډیر ډیر جوړي نو که ډاکټر له سمه ما ته وایي چې تاسو اپریشن وکړئ نه اپریشن خو زه خپل ټیلر یم زما ماشين چې دا کار ودرې ته زما اپریشن زنه شم کوله دا د لاس په کوم ځای نو باندې جی درد دی دا لاس تا موټه شي کوم دی ریسټ جوینټ شي کوم دی ما به سنگل باندې دې څه ته ګوتې راو دي دا کته ګوتې خو مې مکمل یو کال کار نه کوو دې څه پته نه و نه ولیدو دا رګ باندې کمپریشن د کمیډین او الر نرفس چې دي د تا سی ٹی ایس کارپل ټنل سنډروم ورته ویل کیږي د لا اپریشن مکه وي خجی دا بغیر اپریشن زمونږ ټیکيږي چا چې اپریشن کړیم دین هغه ناکامیاب دي او بیا علاج تراغلی دین تاسو لم خدا د چې مخ کې نه ول علاج کې اپریشن طرف ته نه زی خجی خجی یو کال زما دی لاس او شو او وس په دې بل د لیدل لاس په سر در شروع شوه ته نن دا خو د یقین چې کار بنده ګټه تاسو کاروم زمونږ تاسو به کوشش دا کوي چې د کینچې کار بډیر نه کوي اوړه غل بډیر تاسو نه کوي کپڑے نه چوڑول چې شو هغه به تاسو ډیر نه کوي نو بیا بس تاسو د لاسونو گزاره کیږي ښا خجی او سی ٹی ایس کې دغه نه احتیاط پکار دی لګو خجی او تاسو کله کوم ورځ باندې درته زیارت پر ورځ باندې جمعرات پر ورځ زموږ نمبر نوٹ کړئ ځان سره نو کراتلې نو بیا مخ کې نه اپوینټمنت اخلي ځکه چې تاسو راشه بیا نمبر نه ملاویږي نو اسی بم تکلیف کیږي خدی خدی ډیره مننه کول مننه په لزان خیال ساتي جی ډیره مننه خور دی ټول داسې پرابلمز دی ورته دا الرجی چې کومه ده کنه بالکل سر اوس په دې باندې ما ډیر زیات ریسرچ کړل دی او دونه بهترین او خيخي د وایانې دی الحمدلله او هومیوپاتي کې دا مونږ په ریسرچ هغه راځي دی لکه دا پولن الرجی چې ده کنه اوس دې مارچ کې سٹارټ کیږي خلکو ته دغه د دینه څوک خلک چې کم دینه خپل علاقه پری دی بل زیته لاړ شي څوک چې کم د کم ځای کې چې دا د پولن غزيات وي ریشو نو خلک تن اکثر او تختی کنه زی ورته پری او که چاته دیم اغي چې دینه د کمرون بیا بهر نشي راوته لی اغي ته دونه زیات سنیزنګ شو دونه زیات اغي ته ټوخی راځي بل ایس او بی پکی کیږي شارټ نه صبرت پکی کیږي ډیر خلک پکې ډیر زیات چې دینه اغا څوک پکې د نوبلایزر باندې ډیر خپل بیا وخت یې ری کنه بالکل څوک پکې دغه شان کم بي وایر استعمالي بیا دغه خپل صاحب بحال کول د پاره ګوري اغه یو داسې الرجي ده چې دا بالکل نان ټریټیبل یو ډیزیز ده چې دا نه ټیکيږي په نورو طریقه کې او زمونږ په دوايانو کې دوه درې پونه د اغه مریض د پاره کافي شي کنه لکه څنګه چې دیوز دا دونه ډیر د سنیزنګ خبره دی وکړلا او د الرجیک رینایټس خبره چي دی وکړلا نو دا چې کیسه مرزونه تاسو یقین وساتي چې دا که د هر څو نه ټایم وي ما سره اتیر نه ست دغه سه په خبر کې مریضان قتل نه یو زموږ یو فیمل خوراکه و پیشنټ و اگر اغله تقریبا پوره یو کال بعد راغله نو ما وی شي غن دی چې پیچ ته مو کته ما سره ټول لیکلی وکنه مونږه آی تھنک بریک طرف ته ټیک شه باندې خبر وکړو بالکل ګران کتن کو دماغ خلو د مینه پس راز چرته زایما زل بیا روغ صحت پروگرام کې اور سر طرف ته ځکه چې سر یو کیسه کوله خو هغه دی به کې پاتشو جی سر دا کیسه را دادا چې ولګې ده لکه هغه نیا بچی کیسه کوله سر خون کوي د مشران او چې دا چې کوم دی نو اسې خبره مغه پوره کوله کنه چې د پیشنټ خبره کوله نو وې مچې صرف د میاشتې د وای مول ورکړې و بیا کال بعد پیشنټ راغې د بل پرابلم د پاره راغې هغه زړه هیستوري مې چې وکړه صرف د یو میاشت کورس بس غیله کاپیو کنه د شپږتو کالو مسله چې کومونه په یو کورس باندې هغه دغه شان دي چې زمونږ هر د الرجي چې کوم مسله ده
که هغه د کولمو الرجی ده بعضې ماشومانو ته لویو ته کیږي سیلیک ډیزیز چې کوم شو یا هغوی ته د لنګس د چیسټ چې کوم الرجیز کیږي یا هغوی ته چې کوم دی نو دا الرجی کف کیږي که نه دا ټوخی راځي مرۍ کې اریټیشن کیږي دغه شان ورسره دا سنیزنګ خبره چې دي کوم دا مکمل قابل علاج دي بله خبره د خور چې کوم کال کړو د سی ټی ایس حوالې سره خبره وکړله لکه دا رګونه دلته کې چې دا کوم جاینټ دی دا ریسټ جاینټ بالکل د دې ډیر یوز سره چې کوم دی نو په دې کې داسې وشي چې دلته کې دا رګ چې دی نو یو میډین نرف دی یو النر نرف دی دې کې چې په دې باندې خپل ټیپ دی او هغه چې دی نو ډېر ګوتو ته خپله سپلای هغه بحال د نیورونزو ساتي که نه بالکل ډېر یوز سره کله کله باندې کمپریشن نه شي نو په هغې کې دی اپریشن کوي چې دا سپلای به مونږ بحال کړو اپریشن سره چې هغه دوه درې میاشتې مریض ټیکي خو بیا ورته مسله راځي نو په هغې کې زه چالم چې د هغې ټریټمنټ مونږ ورکړو نو الحمدلله ته پکې د اپریشن ضرورت نه راځي بلکې په یو نیچرل قدرتي طریقې سره اغه کمپریشن ختم شي او دته سپلای بحال شي مریض ټیک ټاک سر دي ریزن سو وچ دا سٹارٹ شي دا ما چې څنګه دي ته وې کنه ډیر اوور یوز سره دا کیږي لکه ګوره اوس دو نارینو کې چې کم دینو تنور والا شو چې اغه وړه اغه گی او اغه پیړې ډیری جوړي بالکل یا دغه سی بیکری والا شو یا په درزیان شو ټیلران چې کم دي اغه کده کینچې استعمال ډیر زیات کیږي ډیر ډیر یوز سره دا کیږي ډیر زیات یوز سره د زنانه په کور کې چې کم اوړه ډیر اغه گی اغه ته کله کله دا مسلې راشي نو دا غي د وجه نه پدې کې اسپیشلی دا چې کم د ریسټ چې کم جاینټس دي نو په هغه کې دا کمپریشن نازي صحیح سر مونږ بلګ راځو د خپل ټاپک طرف ته هم ځکه چې نن د لیور باره کې اور اغه نه څه افیکټ کیږي زموږ باډي کې څه کمی راشي یا هغه کم خوراک دي چې مونږ ته لګ احتیاط کول پکاري د لیور باره کې کتا سپلک نظر واچوي خبره چې مونږ وکړو لیور خو یو داسې جګر چې دی دا یو داسې وایټل ارګن دی او یو داسې سټور هاوس دی لکه دا څنګه چې مونږ په کور کې اکسترا کم خوراک ته زمونږ نه پاتې کیږي یا مونږ بل ټایم لږ دونه مونږ په فرج کې سټور کو کنه کم ټایم کې ملمانه راغلو یا ضرورت راغی نه مونږ راوالو په خپل کار کې راوالو دغه شانتي کې لیور دی جګر دی کنه مونږ دروځي چې کوم خوراک کو نو که هغه سر کال نه کال طرف ته ځو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کر دے کم زین رور جی زہ وسام خبر کو ما دیرنا جی رور سب تا پوس کول غواڑی جی ڈاکٹر سر نا تا پوس کو ما جی زما دے کول مو دا ہم دے جی جی دا تقریبا دا وہ اتم کا دا نہ وہ ہو لگا پیشاور کے دی ما علاج کو التا علاج او ہلو پے سرات ما دے جتی استعمال کری ڈاکٹر سے دا دی نے پوری زب رکھم کولو اولے گولے بیرا گولے اولے دی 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 پوری خاجی خا هغه سره چې کم دی نو ورته کار کوي هغه بل کا پنده شپږ میاشتې بس یو خو بیا بس پنده شپږ میاشتې پس بیا تا ما خبر راتللا خاجی خا خا بیا ما ته به وکړ چې وی به تا مو پېټ کې لا جوړ کړم بیا ما به چې درا کې دې تاسو به پېټ نه بچو وایې چې نه میډا شو روغو نو هغه تقریبا څه په هوا ته میاشتو کې کنټرول کو هو دی وته به ښه ته کې ګیر جوړي کې او دغه کې کې دا لکه اخر ته مې وچه نه دی چې لکه نرمه دې راځه خاجی خا چې د دې لا خوراک دغه کوم یا غوخه کوم یا د شي سبيانه دغه دغه کوم نو بس بیا دغه سره لګه چې تل لګه په خېټه د نرم حالات لمر راځي خا خا ولې تاسو چې درې ته تاسو دا چې په موبایل ورا تا وینې وای کا او دا تاسو ته دا توګه دا وخت ډیر زیات شوی تاسو ته جدي باندې خبر وکم دا السیریټ یو کولایټس سره تعلق ساتي او د هیمورایډ سره تاسو دا مسله تعلق ساتي کله چې د بواسیر سره دا دینه تقریبا درې کې وغه هغه ته شو خاص خانم ته دی ګلوا خجی خا هغه دنه زخم دی ګنه تقریبا غټه کلمه کې دنه زخم دی دا کولایټس دی جی دا السیریټ یو کولایټس ته دنه چې کوم او د کلمو چې کوم ممبرنز دی کوم لیئرز دی پاغه کې زخم جوړیږي دا دا بلاک دی ګنه جی جی واٹس اپ باندھ لگ رہا لے گیا کرانک مسالہ دا چدا وګورو موږ ته نږدې موږ تاسو له هغه پروس کې نه موږ هم شته درشمنو واٹس اپ باندې کې موږ کتابونه دینو جمعرات پروز باندې جی تاسو بالکل راشه ویزیټو کې خپل ډاکومنټس ځان سره وروړي چې دا وګورو او دغه مطابق به علاج درکو د لکه د بواسیرو شکایت ته کدا السیریټ یو کولایټس شکایت ته کډای ورټیکولایټس ته نو داسې کیسه مسلونو علاج چې دینو د مرزونو دا کیږي خام جی
مکمل ولا ختم شي او مکمل دي کېدل شي خجي ډیره مهرباني ډیره کال کول مننه جی مننه ډیره دي چې کوم خبر او کړه کنه ته تقریبا س ډیرو کلونو نه ورته مسله ده بالکل سر نو اوس دی کې د دې ډاکومنټس قتل پکار دي د دې چیک اپ کول پکار دي چې د دن نه د کلمو زخم کمیات کو نو عموما چې کوم زمونږ کالن دی پاره کې دن انفلامیشن کیږي پاره کې زخم جوړیږي چې څنګه دی وي کنه زمونږ خېټه نرمي په دې کې بعضی خلکو ته اغه خېټه وزر ډیر نرمم اوسېږي بعضی خلکو ته ایت کنستیپیشن د خېټه سختی دلو شکایت هم راځي او په دغه کې ادیت د بلیډینګ شکایت ډیرو خلکو ته پکې ډیرو مریضانو ته پکې راځي چې اغه ته په دې کې بلډ راځي کنه په دې مسلو کې او دې سره ابډومینل کالک شو د خېټه چې کم درد دی دا وسره زیات تر راځي کنه جی جی یا مطلب دا دی چې څنګه د بواسیرو کې خلکو ته تکلیفونه جوړیږي زیات تر کیسز کې دا سه مسلې بیا راځي نو د دې مسله چې دا نو دی له بالکل ټینشن نه دی پکار قابل علاج دا خو چې د دې وګورو د دې برابر هیستوري واخلو د دې سیمټمز واخلو دای مطابق وته علاج وکړو نو السیریټی او کولایټس او هیمورایډ دا کمپلیټلی ټریټیبل دي یو خبره بزه ده کې کوم جی سر د هیمورایډ حواله سره د بواسیرو حواله سره بعض کیسز دا سی وی چې اغه ته دا شکایت راشي نو چونکی انګریزي طریقې علاج چي دي نو هغه وی ټریټمنټ چي دي دا بدل لې بالکل هلته کې د مرزونو علاج ټیک ته پاپریشن باندې کیږي زو ميدانو مې دا یو غلط طریقه ده او بعض زینو کې سرجری چي ده نو دا کامیاب ده لکه اوس یو مریض دی هغه ته ټریپل ویسل ډیزیز دی بلکل. یا هغه ته کارونری آرټری ډیزیز دی هغه ته د بای پاس ضرورت دی نو په هغه حالاتو کې د هغه لپاره سرجری ډیره زیاته ضروری ده خو کم ځایونو کې چې د سرجری ضرورت نشته دی نو زه وایم چې هغه بالکل هغه طرف ته نه دی تلل پکار په دې کې عموما د فیسچولا ده نو په هغه کې فیسچولکټومي وشي که دغه شان هغه ته کو هیمورایډز تکلیف دی نو هیمورایډکټومي دی نه چې دی نو هغه کې ولا او هغه اپریشنز چې دی نو خطرناک دي پدې ایریا کې د سکوامس سیلز دی او پدې کې بیا چې کم دینو کارسینو ایمبریانیک انټیجنز د دې چې کم لیول دی دا بڑھاویدل شروع شي او مریض د کینسر هغه ته چې کم دینو لړ شي کنه کینسر طرف ته لړ شي معمولی مسله نو پدې وجه پدې کې د سرجنز د ډاکټر د چړې نزان ساتل پکار دي او د اپریشن نزان ساتل پکار دي او ټریټمنټ ترتل پکار دي څنګه چې دی وې کنه جی سر چې علاج مې وکړو نور تکلیفونه خو مې خدي خو د ګیس تکلیف او دار ته ډیر جوړیږي ایگزیکټلی نو هم یو ټریټمنټ خبره وکړه کنه چې سر زه ټیک شوی ما نو باقی فردر بوله نور علاج ورکو د ایڈوانس ټریټمنټ ضرورت به ورته اب وته کو ان شاء الله نو ټیک پشه ان شاء الله سر کومګه واپس خپل ټاپک طرف ته مخ کو نو هغه هم ضروری دی ځکه چې ډیر خلک بده سي ډیر پیشنټ وي چې هغه تب دومره نه بده خوراک باره کې ورته پته چې لیور طرف ته موږ سنگ افیکټ کی ګزم باډي کې کم کم آزاد سي افیکټ شي چې بیا هغه ریکور کیږي نه هومیو کې خوکی خوځې مې چې بیا هم ورته کا تاسو ورته ډیټیل ورکې یا سو ورکوټ احتیاطونه ورته خای د لیور جګر خبره چې مونږه کوله کنه هېدی ساتل د ټول وجود دارو مدار په جګر باندې دی په اینه باندې دی کنه نو دا مونږه هېدی څنګه ساتلې شو ډیر زیات اور میډیکیشن چې کم دی د ډرګز ډیر زیات استعمال چي دی نو دا مونږ له جګر چي دی لیور چي دی دا متاثر کول شي کنه یا د غشان یو بنده دی وغه نشه اور سیزن ډیر زیات استعمالي یا ټرانکولایزر د استعمالي د خوب او داسې قسمه ګولې نو دا غیم ډایرکټ افیکټ چي دی نو په لیور باندې او پاسابو باندې راځي کنه یا یو کس تل غنن سبا هم چې اسلامي پوینټ اف ویو سره ټیک نه دی خو بیا هم خلک د الکوهل یوز کوي کنه د شرابو یوز دا لږ زیات شوی دی ډیرو ځینو کې لکه پپټ دغه باندې شروع دي خو دا به غرونو خويندو ته هم دا خبره وکما که دغه باندې چې دین الکوهل ډیر زیات استعمالي نو دا هم زمونږه د لیور د ډیمیج کېدلو د لیور چې کوم انټرنل پیرنکای ماده نو هغه ډیمیج کولو کې یو غټ کردار ادا کوي کنه بالکل نو دغه خو دا غی شو باقی ور سره چې دینو زیات ډیر زیات د بهر خوراکونه او داسې قسمه سیزونه نه دی غستل پکار هغه جګر متاثر کی بل به د سره به خبرو کوم په د لیور سیروسس شو د لیور ډیمیج کېدلو چې کم کازز دي کنه نو پاغي کې وایرل انفیکشنز دي چې موږ وګورو کنه اکثر موږ د کالم راشي د هپاتایټس خبره پکې وشي بالکل هپاتایټس بی شو هپاتایټس ای شو یا ڈی ای شو د غشانت کې سی شو در دي ټایپس کې خپل سر دمکو دمی لک ضرورت گران کتن کو مونگا دلتا کی دمکو آغی نے پس ترازو خطاز بلکل چرت زیمہ
ویلکم بیک یو زل بیا روخ صحت پروگرام کې اور سر طرف تر اعظم زکه چې هپټایټس اے هپټایټس بی هپټایټس سی باندې مون خبره کوله زکه چې هغه لیور چې چا مسلې هغه هم لک په دغه ورکوټي مسلو ته دی لګ غور وکي چې څه کول پکار دی خپل احتیاط طرف ته جی سر دغه خبره م کوله کنه نورم د دې خو ټایپس ډیر دی کنه لکه اے بی سی ڈی ای چې کوم دي دا ټایپس دي خو بالکل کامن شي دي کامن نو دا بی دی او هپټایټس سی دی موږ کول تر روان سر بالکل هم دغه ذکر تاسو دې دا خبر هلو السلام علیکم وعلیکم السلام لاهور نه جی لاهور کې نه خبر کوم تجاول دي جی رور سنگه اور پخیر راغلی خیر دی تاسو جی تاسو سنگه دا تاسو سب خدای الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک لاہور کے موسم سنگه دے لاہور کے موسم گرم دے جی خدا اوریز بنن خجی خا خدل تا پیخور کے خوڑے خکول باران ملتا شورو دے آدل تا اوریز دا کلا غرمشی کلا اوریز دا خجی خا خا سنگا دا سیات متعلق بس معلومات کول غواڑے سیات معلومات دا جی پیزن فرو دا نا چی کم دی کنا موشن دی لوز خجی خا کلا روشی کلا تیت شی کنا جی جی مروڑ رازی مروڑ میں تو خیتا کی خا خا اور در دی خجی خا خدا دا سونو وقت ندا مسئلہ را غلی دا دا لاس پینزل سره دی وشو دی دا ولی چر ته خوراک کی فوډ پوایزنینګ د تشی وو چې ته خوراک کی رسو او څو فوډ پوایزن نو څه تل او مکلی ته مردان تا خجی خا او البته می شو دا بس د سی چر غالوا ملوا دا ما ته څه پرابلم دی د پروستیو دوه مخ خجی خا خا اغه علاج کو کو وکلا نو مې پیاڅ کوم کوم دا خو یرا دا د خېتی مسله چې کومه دا ډیره خراب ده جی دا د کی لوز موشن دا شي مروډي درد کی دا دی دیسی خوراک دی په دیسی طریقہ باندې کړه ری کنه او بشی الله بخیر کی جی او د وای در تخه ما جی جی دا مرکار یو د وای د جی مرکار سمات سپیلینګ بو وسی جی ایم ای ار سی ایم ایم ای ار سی مرکار او سی او ار دی مرکار په 30 طاقت کې واله سار غرما ماخام دا یو درې ورځې پورې استعمال کنه مېده به دی وسرم ټیک شي او دوه درې ورځې بعد به ان شاء الله تاسو دوباره دا مسلې بیا ناراضي ښه ډېر صحیح شي کال کول ډېر مننه نه جی ډېر مننه او کنه دی خبره وکړه کنه چې الواګانې مې خوړلې دی یو دغه چې کوم نه هغه خو بچ کوم دی نو خوري به خو مطلب وی کایې مگر سمجھداري کې سات کنه مطلب دا ری ټیک ته دیزی خوراک خو دې خو جزان نه وته کلیوال جوړ ک بالکل ناغه د پاره خو خپل سپیشل مې دی کنه بالکل سرم دې سره هغه یاد ډاکټر خو خوراک دې چې مو خو مې پات یک دوا نه استعمالو نو مونږه ک دوه درې پراټي وخرو یا مطلب په یو چرګ نیم ور سره وخرو نه ځ پته پکې نه لګي مطلب دا ری چې په خار کې زندگی تیری بندا وغه چې دینه مېدا د هلکه پلکه خوراک سره عادت شوی دا جی جی او دونه هیوی خوراک هغه بیا انسان کوي نو لازم خبره ده چې مې دې تبم هغه یو نوې سیس ښکاری او هغه بچ کم دینه د غشن په کلمو باندې به بوج راځي نو سبا کیږي کله چې په دې باندې خپل بوج د خپل مقدار نه سی واشي بالکل ول دا وت فلوئیډز پیدا کی دا انټسټاینز چې کم دي زیات فلوئیډز وت پیدا کی او هغه باسي د وجود نه هغه اکسترا چې کم لوډ دینه د وجود نه او باسي مونته پکې ډایریا وشي کنه او خېټه پکې خراب وشي نو دې ته چې دا کومه د ویا د کړل ما شومان ته هم لو تم کله کوم مطلب د خېټې د مروړ شکایتې او هغه سره مطلب د لوز موشنز وی وته ډیر زیات نو دا یو داسې د وای د کده بندا درې سلور ورځې پورې جاری وساتي د سر د خېټې درد شو او داسې قسم علامات دا مکمل تور سره ټکی دي صحیح سر واپس زم چې هغه تاسو خبر د کالر او کوي خو غینه پس زما خپل ټاپک باندې راځم ځکه چې دا ډیر ضروری دی زم لپاره کوشش کوم چې دا خبره جاری وساتم خو مطلب دا دی کال زم ضروری وي اگزیکټلی ځکه چې دې ته ډیر زم غرونه خويندې د ټولي هفته دا ویټی کنه چې دا غشن ډاکټر برازي او دا نو زه په دې وجه غیل امپورټنس ډیر کوشش کوم چې ورک ولا بالکل سر خبره مې هپټایټس باندې کوله نو مې چې هپټایټس بی شو سی شو نو هپټایټس بی چې کوم دی نو دا سپیشلی د لیور د انفیکشن یو مین وجه ده ځکه چې هپټایټس دا ټایټس چې کوم دی نو دا د انفلامیشن او د انفیکشنز نه وته دي او هپاتیک ایریا چې کوم ده نو هپاتو نوم چې دی نو دا میډیکلی د لیور جګر ته ویل کیږي صحیح نو د نوم نه د دې خبره ظاهره ده چې دا د جګر دنه چې کوم انفلامیشن او انفیکشنز پکې کاس کیږي اوس که یو مریض ته دغه شان هپټایټس او شو نو هغه ته بس خطرې ور سره لاحق وي نو خطرې به ور سره هغه ته دا مسلې به ور سره راځي چې دا غل لیور چې کم هپټوسایټس دي د لیور چې کم سیلز دي نو هغه بعد هغه انفلامیشن د وجې نه به
هغه خرابېږي، هغه به چې کمدنو ډیمیج کېږي او دغه مریض به څه کېږي، دا به د لیور سیروسس طرف ته به ځي، د لیور چې دی نو دا به افیکټ کېږي ورسره. نو خبر هم کوله که چېرې چاته داسې قسمه پرابلمز راځي نو هغې له هغې کې بیا سپیشل خپل میډیکیشن پراپر په ټایم باندې په کار دی، بل هغې له په فوډ کې په خوراکونو کې احتیاط په کار دی. ټیک شو، ډېر زیات د پروټین انټیک شو، ډېر زیات چې کم دینو، ډېرې زیاتې دوایانې شولې، هغه د دې دپاره بیا لږې خطرناکې ثابتېږي. نو د داسې قسمه خوراکونو نه، د داسې قسمه دوایانو نه به پکې بیا لږ خپل احتیاط دی کوي چې ردي جګر دا د خرابېدو نه بچ شي. سر که موږ وګورو دې کې مطلب څه کم یو لکه موډ سوینګ شي پکې، دغه پکې کېدلی شي، یا هډیک شي، بالکل دې سره راځي. ځکه چې کله وجود د انفیکشن د وجې نه افیکټ شي، نو زمونږ په وجود کې الله تعالی یو نظام مقرر کړی دی، حفاظتي نظام دی، ډیفنس میکانیزم، انټی باډیز دي. بالکل، هغه انټی باډیز چې کوم دي نو هغه به په حرکت کې راځي، هغه به رابیداریږي، د هغه انفیکشن د ختمولو کوشش پکې، هغه انفیکشن ختمېدل چې دي، هغه ختمول چې دي، نو هغې په ریزلټ کې انسان ته چې دی نو نزله زکام ورته هم کېدی شي، سردرد ورته هم راتللی شي، هغه ته چې کم دی نو د لیور د جګر په سایډ باندې هغه ته درد هم راتللی شي، او هغه ته چې دی نو نازیا الټی او دا خبرې ورته هم شروع کېدی شي. نو دا خبره ټیک ته دا پکې شته دی. بالکل سر، یو بل ته پوز دا چې مطلب دغه زمونږ چې یو انسان ته نو د بل انسان ته لګېدلی شي یا نه شي لګېدلی، او که لګي نو بیا هغه کم یو داسې شیزونه دي چې هغې نه لګي، ځکه زیاتره وایي چې خوراک سره هم دا لګي، نو دا پلیز که سر تاسو لګې الابریټ کوي. بي چې کوم دی نو دا په ډي ان اي باندې، د دې وایرس چې کوم دی نو دا ډي ان اي افیکټ کوي، دا د انسان په ډي ان اي کې دننه خپل ځای چې دی نو هغه جوړوي او ډي ان اي ته ځان ورسوي. نو دغه کم وایرس چې په آر ان اے کې دی، لکه د هپټایټس سی خبره چې موږ وکړو، هغه دومره خطرناک نه دی چې څومره هپټایټس بی چې دی دا خطرناک دی، ځکه چې دا چې دی نو د یو نه بل ته ډېره زیات هغه سپریډ کیږي. دا ګوره د سلیوا نه لګي، لکه اوس یو انسان دی او هغه په یو لوښي باندې اوبه څکلي، په ګلاس باندې بل بند راغی هغې باندې اوبه څکلي، نو هغه ته دا لګېدلی شي، یا که هغه له یو دغه د بلډ نه دا چې کم دینو لګېدلی شي. دا چې کم دینو سپیشلی که موږ وګورو په کلو کې داسې ډاکټران ناست وي، د هر ډاکټر پیسې ته مطلب خبرې نه دي په کار ورپسې، خو بعضې ځایونو کې چې هغې د ډاکټرۍ په اصلیت کې ته خبر نه وي، نو په هغه ځایونو کې چې هغې زاړه انجکشنز استعمال کړي یا داسې نیډلز استعمال کړي، نو په هغې کې هغې نه د سپریډ کېدلو خطرې وي. بالکل ګران کتونکو، دلته کې د مکو د مینه پسته راځو. یوزل بیا روخ صحت پروگرام کې سر طرف طرف تاسو لګی لګی دا بیا بریک شي. ها صحیح ده سر، کوم گو ګور کنه یو خدا خط پوس مې کول چې دا یو بل ته لګی، تاسو ول چې لګی، خو اغه نه علاوه د زمو روان جنریشن چې کوم دی اغه ته لګی دی شي، چې د پیرنټس وی نو هغه بچو ته کېدل شي، او دا قابل علاج دی او کنه دی هومیو کې. زه که خبر وکم هپټایټس بی چې دی سپیشلی دا چې دی نو بالکل لګېدل شي، دا د مور نه چې دی نو هغه چې کم ماشوم دی د هغه پالنه د مور په خېټه د مور په وینه باندې کیږي. بالکل، نو چونکی دا د بلډ نه دا لګېدل شي، ځکه چې په ډي ان اې کې دی دا وایرس، نو چونکی ډي ان اې چې دی نو دا ماشوم خون په هغه باندې د دو چې دی نو څنګه چې د پالنه او د چې دی نو فارمیشن چې کم کیږي، نه خو د مور په بلډ باندې کیږي، نو بالکل دا غته لګی دی شي. بالکل سر، کال طرف ته زو غلی پسر. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر، کو الله و برکات او میډم سال د خدمت. الحمدلله سر، تاسو څنګه یې؟ اور سر سب پہله نوم راځو خای امان الله خان خبر کوم کوله هټک نه. جی سر، سب ته پوس کول غواړی. ذلکرنین خان څنګه دی؟ الحمدلله زه خو ټیک ټاک یم امان الله خان. ټیک ټاک ښه دی. تاسو جی دواګانی الله تعالی احسان دی، ډیر شکر دی. پروگرام ډیر خپل روان دی، ډیر مزه کوي. مننه جی، ډیر اویرنس خلکو ته ملایيږي،
خاص کر دغه خامخا کوشش کوم چې ستاسو پرلام ته لازمان کینم ډیره ډیره مننه جی ډیره شکر کله مو هغه دو الله دې غته جنت فردوس ورکی او جی دغه ته مو سره سیستم درانه واره تا سره پرې مو هغه سر ګورو کنه بالکل جی بالکل ستاسو مننه او دا خبر هغه دل کړ ناشې بده الله دې کامیاب کړه الله دې هغه بچو کامیاب کړي امين امين بالکل جی تاسو دعاګانې موږ په خیر خیبر تی وی ته دې والا ته الله دې اجل بدی ور کی چې دا خبر عام د عوام د پاره شو وکړلې ډیر ویارس ملایږي بالکل او په ته کوئی او داسې لا دې چې افسوس دار چې دا خلک کویو ګنا او زه خو د سټوډنټ لایف نه د دې یو بیا ورو ته تاسو وخت خېری او د دې یو څه کوم یو لایلاج مرګ چې هغه زمانہ کې تک مشهور پروفیسورانو هغه ستاري ویلي کنه جی بالکل او په دې پرنده کې هو په تک ډاکټر الله دې وتا ټول جناب تور کی امين دا نو صحیح چې چلامو هو په دې ځل ته چاله پیل جندو بالکل دا په علاج هغه بل څه دی کړو الحمدلله نو څنګه لیکل راځي کنه ٹھیک ٹھیک او دې لایلاج کړو بالکل بالکل تاسو باندې دا تاسو کول چې تاسو خدای ما کلینیک کتل نو هغه یې څه دا پروتو تاسو پرسکرپشن خپل نه ورکوي مریض ته هغه خو بالکل پرسکرپشن او هم چې چا ته مریض ته ضرورت ونه ورکو ولا او هغه سره زمونږ د هیستری خپل کارت وی لکه څنګه چې زړه غ سیستم د ماما والا او د هیستری خپل کارډي کاری ته کال پسوم د خپل هیستری ضرورت راځي نو موږ سره په رجستر کې دا غي یو یو ډیټ او دا غي د دوای یو یو ډوز هغه موږ سره لیکلی درج وی خا خو اسی ما خپل یو سجیشن نه بکای تاسو خپل طریقه کار دی خا جی زه پکې د فرنس کول نه غواړم خو دا پرسکرپشن نه چې لکه ما چې اوسه پر سونه راځي کو ان شاء الله زه به تاسو راځم خو ستایم ملاوي شي پښاور ته ټیک ټیک نو ما تاسو ټول پرسکرپشن نه هر یو ډاکټر بای ډیټ پراتی دي کرا بالکل بالکل دا یو ریکارډ کې به سلام تاسو ته سبا چاته هغه څه پښ یو یو کابل سره یو ځان سره سبا کړی ولا تاسو خپل ریکارډ مکمل اپډیټ تک چې ما پاله دی بالکل بالکل یو ځاګی او بل یو څه تاسو مو کول چې یاره ما دغه د دې د ملا اپریشن کړي مورو کنه دی ها جی ها ها یو ځل په 2005 کې بیا په 2009 کې اوس یې نن درې مورز بیا رات دې شدید پین دی ما غږی کې ها جی ها ها نو ما خو برای یو نه 200 او رسټاف 200 په جبه داسې داری ته چوما او جی او اوس امپروومنټ راته نه کیږي نو میکانیک څه دراته دا جو په دې کې کار را پاس رسټاک سو برایو نی چې کم دین د یو بل ډیر یو بل سره تعلق نه لري لګ متضاد دی په دې وجه کار نه کی دراستاک سره تاسو به د برایونیا په ځای باندې به تاسو ځان لا ارنیکا په 200 کې راوخلې اږي که خورا کوم شته ارنیکا 200 نشته او جی او خو دې برایونی سره به دا اکثره آرام راځو خجی خا فلحال بیا به تاسو به یو وخلې کچر تاسو ګرځېدو سره تکلیف سي واقعيږي نو بیا به تاسو برایونیا استعمالوي کچری ګرځېدو سره تاسو په تکلیفونو کې آرام راځي نو بیا تاسو د وای رستاکس تاسو بیا بل د وای نه استعمالوي لا چې اوس زه خدای له سم ډاکټر نه غالم نو سار الان کې په لاسه متا چې چې په چیر باندې راځم خو کې خو چې پاسم نو ته به چې په املا کې لګره چې بیا راځي سیخرو منډل او بیا چې لګو ګرځې نه گزارو شې ته نه اب لکه معمولی کو ته خدای ته بلای وسته غشوی دا مثلا نن دوی مرز دا برایونی اخد تاسو لجی خان برایونی سره په استعمال کې ډیر من دا خو دا مونږه چې وایو کنه جی دا زمونږه امان الله خان رو مونږ وایو چې یره په ټی وی کنه نو کچره مونږه غا کیس ته زو نو بیا زمونږه ټول پروګرام غا ټایم چې دینو دا زی کنه خو ډیر مختصر ټایم وی کنه په دې وجه زه وایم چې لکه زمونږ داسې رونه خويندې چې هغه مونږ سره ډیټیل کې خپل مسلې ډیسکس کړي نو هغه اف د کیمرا چې دینو که زمونږ په واتس اپ نمبر باندې یا سره په کال باندې نو هغه کې بداو شي چې لکه نور زمونږ رونه خويندو تبم خه مکمل اویږي بل دی د پرسکرپشن خبره وکړه نو هغه هم د هر کلینیک د هر ډاکټر یو خپل پالیسیز وي چې مونږ ته د مخ کې نه دي کړم کارډ ورکو پیشنټ له هیستری ځان سره وساتو چې هغه سیف وي نو زموږ خودغه سیستم دی د ډیرو چاته ضرورت وی غیلې لیکلی ورم کو او نو دی خبرو کله خو زموږ دغه سیستم دی کنه صحیح سر موږ لګ راځو خپل ټاپک طرف ته دغه چې څنګه تاسو ول چې مطلب دا ماشوم ته هم کې دی شي پیرنټس ته بالکل او موږ سر دو منټ دی خو زموږ چیز بالکل هغه شارټ په دې وسه سیمپل خبره ده چې حکم لکه څنګه چې موږ وې کنه چې یره ټیک ته د مور نه خو ماشوم ته دا لګي نو اوس به موږ ست طریقه کار کوو بالکل ٹھیک شو جی دخل کو د ټولو کتون کو په ذهن کې دا یو کوېشن نازي چې موږ خو لا کوم مطلب خپل نسل بڑاول خو نشو درولې دا غي د پاره خپل ویکسین وی کنه جی سر 3 منس د دې خپل ویکسینیشن دی چې دا ورته اوشي
نو پاغي کې بیا دا د مدر نشي دین دا خپل اپ سپرینګ چې کم دی کم بچي چې دی کم نیو نیټ ته نو هغه ته دا مسلې بیا نشي راتللی او دې ته نه بچ کیږي نو په کې سپیشلی د ویکسینیشن ضرورت وي اوس یو مریض وی چې نه زو چې دینو پوزیټیو یم ما ته چې دینو ټیک ټاک لکه مطلب د ایچ بی وی انفیکشن ما ته شوه د هپاتایټس سی وایرس نه زې فیکشریم او هغه دوران کې ویکسین نو هغه بیا کار نه کیده مخ کې نه بدیله کول پکاري سر ډیره مننه نن ډیره کولې خبرې شو او ټاپک هم زموږ کولې او دوباره به تاسو ته بلنه درکو ان شاء الله او ګران کتون کو تاسو هم ډیره مننه ان شاء الله دوباره به تاسو سره ملاقات کیږي ترغې پورې راکې ما ته او ډاکټر صاحب ته اجازه خو زما پوره ټیم ای وی ټی خیبر په خپل دعاګان کې یاد شي لوی الله پامان الله پامان